آرکی در تا مینا در کبو ما خوشحالی دا پا منگرانی نن زما درور دستر بندی دا و مرجانی نن زما درور دستر بندی دا مبارکی در تا مینا در کبو ما خوشحالی دا پا منگرانی نن زما درور دستر بندی دا و مرجانی نن زما درور دستر بندی دا ډېری تیر کړي تکلیفونه نن پورا شو ارمانونه نن پورا شو ارمانونه ډېری تیر کړي تکلیفونه نن پورا شو ارمانونه نن پورا شو ارمانونا ستا خوب بچی کڑی دیر وقت مسافری دا پا منگرانی نن زما درور دستر بندی دا و مرجانی نن زما درور دستر بندی دا مبارکی در تا پا مینا در کبو ما خوشحالی دا پا منگرانی نن زما درور دستر بندی دا و مرجانی نن زما درور دستر بندی دا نن که داستا زوی پیزت شو د استادانو په مهنت شو د استادانو په مهنت شو نن که داستا زوی پیزت شو د استادانو په مهنت شو د استادانو په مهنت شو یا هر استاد هر استاد هر استاد هر استاد ور سره کړ ډیر خواري دا په مونږ ګراني نن زما درور دستر بند